Bismillahirrahmanirrahim. Mungba matrices exercise 1.3 के दा क्वेश्चन नंबर 13 को पदे लेक्चर के क्वेश्चन नंबर 13 के मुंतवई फाइंड द एडिटिव इनवर्स ऑफ द फॉलोइंग matrices. पार्ट 1 की ए मैट्रिक्स राकड़ी द एडिटिव इनवर्स मालूम ली. पार्ट 2 की बी मैट्रिक्स राकड़ी नो द बी मैट्रिक्स एडिटिव इनवर्स मालूम ली. सही शो डेर इज क्वेश्चन द योस्ट क्वेश्चन ने मुंगा बस दा क्वेश्चन लिखू नो बया तासु ته هم چې एडिटिव इनवर्स څه ته وایي. ٹھیک شو اول क्वेश्चन लिखो. हाँ क्वेश्चन नंबर 13 के फर्स्ट नंबर पार्ट ए मैट्रिक्स से मुंग तराकड़े दे 3 4 6 2. ठीक शो दे एडिटिव इनवर्स मालूम ली. एडिटिव इनवर्स मुंग सर द ए मैट्रिक्स पर एडिटिव इनवर्स सी द ए मैट्रिक्स چې کله په ماینس سره ملټیپلای شي دا به موږ سره د دې एडिटिव इनवर्स وي. موږ سره به एडिटिव इनवर्स چې دی هغه ماینس ا وي. دا ا میټرکس دی چې ماینس سره ملټیپلای شي نو دا به موږ سره एडिटिव इनवर्स وي. ماینس ا به एडिटिव इनवर्स ټو ا وي. نو ماینس شو په خپل ځای لګیدو او ا میټرکس به لګو. ا میټرکس موږ سره 3 4 6 2 شو. صحیح شو. اوس دا ماینس چې دی دا به دا ماینس چې دی دا به د میټرکس کې د نن هر الیمنٹ سره ملټیپلای شي. نو دا به د دې سمبل چینج کوي. کو پرس کې یو الیمنٹ پلس شي نو به ماینس شي او کو ماینس شي نو ماینس په پلس شي. اوس دې کې موږ سره ټول پلس دي دا به ماینس شي. دا ماینس په دې کې دا به ماینس 3 سره ملټیپلای کیږي 4 سره 6 سره او 2 سره دا به ماینس 3 شي دا به ماینس 4 شي ماینس 6 بشي ماینس 2 بشي. سمبل والا چینج کړئ. دا ماینس ا موږ معلوم کو دا ماینس ا چې دی دا ا ته एडिटिव इनवर्स دی. صحیح شو. ها دا خو شو دلته کې. اوس پارت 2 کې موږ لا بی میټرکس راکړی دی هغه برابر دی ا ماینس ا بی minus CA minus B L M N. دا B میټرکس دی. د B میټرکس एडिटिव इनवर्स په C هغه به ماینس B وي. ٹھیک شو. B میټرکس سره ماینس ملټیپلای کو نو دا میټرکس بچی دا به B ته एडिटिव इनवर्स شي. نو ماینس ما په خپل ځای لګاو. بی میټرکس ما ولیکو A ماینس A B ماینس C A ماینس B L M N. ٹھیک شو. اوس دا ماینس چې دی دا به میټریسز کې دننه هر الیمنٹ سره ملټیپلای شي. کو دا هغه ساین پلس نه به نیگیټیو شي او کو نیگیټیو وي نو هغه به پلس شي. نو دا به موږ سره شي ګوره دا پهله الیمنٹ A پلس دی نو دا به ماینس شي ماینس A. دا دویم الیمنٹ ماینس A دی دا به پلس A شي. دا B پلس تا نو دا به ماینس B شي. دغه شانتې دا C ماینس تا نو دا ماینس ور سره چې ملټیپلای شي نو پلس C به شي. دا A دا پلس A دا نو دا به ماینس A شي. دا ماینس B دی نو دا پلس B شي. دا L M N دا دریونه پلس دی دا نیگیټیو ته وړي. ماینس L ماینس M ماینس N. دا میټرکس چې شو دا د دې B एडिटिव इनवर्स شو. صحیح شو. سمپل ماینس ور سره ملټیپلای کو نو دا
د بی به ایډیټیو انورس شي. دا کوېسچن 13 دلته کې دواړه پارټ کمپلیټ شو.